برای بحث بیشتر روی این موضوع آقای گلاجان صافی آگاه نظامی در بحث با من سلام آقای صافی ممنون از حضورتان به برنامه برای اولین بار عملیات هوایی شبانه به گونه مستقلانه از سوی نیروهای هوایی افغانستان آغاز شده آیا فکر میکنید که برای کاهش تلفات نیروهای دولتی و نظامی افغانستانی میتونه کمک کنه تشکر بسم الله الرحمن الرحیم هر صدمه خطا سوتا او استاذي مکاران او تاسو د افغانستان مظلوم ملت ته احترامونه ورانده کوم کدیته نظر کوو چې د افغانستان جګړه خاص کې دغه نظامی ځواکونه زمنګ د وسلوال پوزمن لسکالا پینزلسکالا مخکې دمره په قوت ویلګنن چده موږ په افغانستان کې دمره تلفات نلیدل او دښمن په ترداغ اندازي پوری مونږ په سيادت تبلیغات نه کول په کم قوتونو کې په پیاده جذو تامونو کې چې هوایی ځواک قوی در سره اي هم دښمنه تلفات زیاته وړي او هم زمنګ د پیاده قوتو د حمایت لپاره او د هغه ته د مورال ورکولو لپاره ډیر تاثیر لري او ډیر مؤثر واقع کیږي بله آیا فکر میکنید واقعا ظرفیت و توانایی نیروهای هوایی افغانستان به حد است که به تلفات غیر نظامی... نظامیان در افغانستان شود در این اواخر خیلی نگرانی هایی از تلفات بیشتر نظامیان در افغانستان مطرح میشه این ما ظرفیت و توانایی را داریم به اون حد عرض میداسیده ما مخ که اویده چه کاش که دقا ظرفیت چه نن مونږ پیدا کرده دام لس پینزل از کاله مخ که د افغانستان وسلوال پوز د افغانستان په هر ګوټ کې څو پیاده او څو هوائي عملیات کوي د افغانستان د دوښمنانو د بینړی لو په خاطر با. او د افغانستان د خاوري دوښمنانو د بینړی لو په خاطر مګر زه قرار د معلوماتو چز من هوائي ځواک اوس د په خوانه ډیر پیوړې شوی دی په پیشنهاد میداده تو اوس سوال پوز دینور او قوم کوي کی خصوصا هوایز واکو کې زمنګ ډیز نمګر تاويشت دي د هغه غیر نمګر تاوي دوو دو د دو بینولو په خاطر د افغانستان نشه د مړو د امین کمیها صحبت کوو چې چی مشکلات او کمیهای وجود درا منګه پو اوس سوال پوز کوي چې زمې سپو تر اوس نه دی تکمیل شوی کوم پدې باندې باس کوو دا ډیر وخت نشي نو خبرداي زمنګ او هوایز واک دې ته قوی جنگي لټ کې ورکی او د دې هاغه پلوټان چې په مسلک واری دي په خاورو وطن باندې درو سوځي هاغه وګماري هرچې نوی ځوانان همرد تروب شوې دي خوخه دا ده چې وسلامال پوز څنګه چا لازم دي څنګه چې ضرورت ده څنګه چې وخت او شرایط ایجابي په هاغه اندازا تر اوسه نه د اكمال شوې زکه سلور پنځه کال کېږي چې موږ هوایي ځواک تو توجه شبیده او په همدغه ارتباط منګه په دغه څو کلونو کې منغوتاس وینو هرچې دښمنانو سره زمنګه سايغان زیابتر کومکړی دی کبيه منګه وسلوال پوز د اعظم ځری بچان دښمن باندې ډیر بد گزارونه کړې دي او دښمن ترپول بولای دی او دښمن نشي کولای چې منګه وسلوال پوز په پا مقابل کې ودرېږي خصوصا زمن هوايي پلوټان چه دا وطن بازان دی او دا پو وطن باندې ما دی کم زای که چه دخمن سر پورته کهی اما غذای که نبوده ای بله بیاین در مورد از صحبت کنیم که اگر ما واقعا ظرفیت و توانایی داریم شما گفتین که کاش این توانایی و ظرفیت را ما سالهای گذشته می داشتیم پس چرا تلفات, نظام... تلفات نظامیان این همه نگرانی را به بار آورده و افزایش پیدا کرده؟ دا خدا سیده ازو استار استعار زمنګه کشف زییب ده یو او منثره ام سایغان جګړه کوي زمونګه نظاميان چې تلافات ودی هغه د غفلت وظیپوي اثر ده هر رهبری په هر کته کې چې انضباط ډیسپلین ما کم وي او د هغه رهبری ټول قوتونه هم هنګ وي یو مټوي کشف کوي وي استخبارات او سرکارو هم کی همکاري وکي او د منديقي خلک د دوی سره همکاروسيږي بيانو منګه دمر تلفات نشوړي ديله يعني په نظام کې غفلت وځي پوي او خوب د رهبري او خوب د انساب دسيپلين دي به اس ګر دي چې منګ تلفاتینو کله وي دښمن په هاغ اندازا چې دا تبلیغات کويږي دښمن دي تو نهي دلته چې زمنګ د وسوال پوز په پا مقابل کې وژنګيږي زمنګ غفلت وځي پوي او رهبری رهبدی نه پا علت ہمانگی الہ دادے تلفات نو که تو واحد ای با دسپلین کمندئی نو منگا تلفات هیچ وقت نشولیده دی آقای صافی بیاین در مورد امین نا هایی که شما هم یاداوری کردین در گذشته هم صحبت شده میان سکتور های امنیتی افغانستان فکر میکنین چرا نا وجود داره اینا چرا نمیان مشترکاً کار کنند تا ما حداقل تلفات بیشتر نظامیان را شاهد نباشیم مر غوقدرته چې من سره د منطقي ام سايغان جنګيږي خو بالا جنگ په کشورایي منطقه غورا جنگ با... منطقه وې د موادو سخت او وړاندان هیڅ شرطات به با ماونګي داخلي درا ارز مې ده چې دغه دښمن استخبارات کار کوي یو چې د جاسوسان یو چې د پستان چاغه نوېدان لری نه ایمان لری نه افغان دي حتی منګر ته ویلې لوشه د مسلمان دي زکه د خارجی ایجنټ دي او د دې په کټه کې رخنه کوي دلته زمنګ درهبری زوب ده رهبری داسې ده ماته مخه ارزو کو په نظامی لحاظ باندې ولاړان یا زمها مسلکاني اوري هر کټه کې با دسیپلينا کټوي قماندان با دسیپلينوي لا صفاق کوئی خائن نوي او کشپ قبيوي د هغه قوت یا د هغه قرارګ ډیر با دسیپلينه یې یع تاسو وګورئ په هر ولایت کې مونږه یو او پراټیبي قرار غا باید ولرو آلته باید درې وړقوتونه نه ته ملي پولیسي ملي او ورډوي ملي درنه وزارت دفاع قوتونه امنیت دولتي قوتونه د کورنۍ چارو وزارت قوتونه دا ټول د واحد کومندلند چې پر از هر ولایت کې وادي قرار لږي بل دای که واقعي دی مانن وجدانن پرسونل ته هی آشوود کې خال بسود کې څو اداره دروستي او ای کنټرول تپتیشو کنټرول دروستوي کاش پولیسی اخبارات اوسه په څنګه د افغان پتوګ همکاریو کې نو دښمن بیا هم زتکرار اورم دی ته نه لری ژوند اوسه ول پوس مقابل کې وښي ماشوخه قایګل جان صوفیا ګاه نظامي سپاسګزارم از درتان بلنه مر